گرمی موسم ده گرمی خو ډیر زور کړی ده او دل دغه دا سین خدای پاک ډیر غټ نعمت ده یخ سین ده ټول خلک ور دره غونډیږي او راشه خپل ټایم کې پاس کی موږ دې دلته کې لامبې غل په کور کې ګرمي او دغه بجلی نه هلته ګرمي سیند ته راغلي موږ چولم او بم یخې دي موږ بنیر ته نه راغلي او د سواد نه بغیر د دې خوبونه او د دې ښایست نه بغیر ځونه دا خو زموږ غتله چې دې راتګ هغه سفر زموږ په نیمګړی پاتې کیږي ځکه چې په دې موسم کې هسې سړي سواد ته راشي نو چې سیند ته نه راځي نو هغه نیمګړی او چې بیا په روژه کې نو ځکه چې خو د ځکه چې ګیر چاپیره د لوډ شیډنګ دی ګرمي دی بد حال دی نو کم از کم په دې باندې خو هغه خپل دغه بې پیدا سو باندې هغه تپش خپل ختم شي دلته خو یو دا ده چې مطلب ده چې بجلی شارٹیج ہومی او دا ساحل کی لک سکون و آرامی روزوں پہ آرام ترسی سڑے بولام بھی خستہ ابدی حسینی پا بنیاد بنے رہا ساحل تھا وہ دے طرف تھا منگا تورغڑ نہ راغلی ادلتا جدبانہ اور روزہ دا بلجانی نیشے کورنو گرمی دا منگ راغلی سواد تھا دسن پکڑ نہ سی وقل روزے تراوی دل تک اور لو شیڈنگ دوا جنا منگا پریشان ہو تو سواد خلا دا دے تراغلی بدے روزہ کے دل تک پل ختم نہ بہو کو اور دسن پکڑا بہو کر دوں پلے پختون روڈ تھرا میلا شو میں فیصل آباد سے آیا ہوں ادھر سواد کا موسم بہت زبردست ہے ادھر بجلی کا تو اتنا نظام کوئی اچھا نہیں ہے لیکن پھر بھی گزارا بہت اچھا ہو رہا ہے روزوں کا مزہ جو سا سواد میں گرمی دا نو ماں پل پاپا تیچ رہا بائی پاس